हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। संग चल दे नदिया। यो हस्ता सुन नखलासी गुच कला गुर बस टंग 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 बस रंग का वही खलकुता। नो आर्चा तो खो मुंग न कहूँ नदिया, मुंग खो सिर्फ ताता कहूँ। वल्ला ची मुंग खो बल चाता न कहूँ। वाली माँ की रास्ते खास थी चो माता की नो बस ताता जका कहूँ का ना ची तम उजड़ा करा तीरे का। असिंगा नो बस दा खो दा जड़ खबरी दी माँ तने पे। ان پدې وم تاسو پیوي نو بس دا چې کله ته ما سره مېلاو شي که نه، نو بس بیا به تا پته ولګي. نه تاسو څنګه یې بس اور ټیم ملاوي تلو ملاوي تلو خبرې کوي او تاسو خو ملاوي تل په کار دي چې تاسو څنګه یې که نه زه خو ډېر هارت سکس دی ما کې، تا ته څه پته ده هارت څه ته وایي؟ نو هارت باندې خو زه پوه شم که نه، خو لکه سمه ټرای به وکړو که نه تاسو سره به ملاو شو. چې ما سره مېلاو شي که نه، نو تا نه به وینډیم هېر شي. ولې وینډیم کې څه چل دی؟ وینډیم ډېر سیکسي و که نه، انګلیش فلم هیرو. هغه یو ما وی چې دا څوک دی، ستاسو کزن دی او که څوک دی؟ نه کزن مو نه دی، خو لکه زه به زما په شان ښکاري کلي کې ما ته خلک وینډیم وایي. نم نمړه او که نه، ما ته په کلي کې خلک وینډیم هیرو وایي. دا خو ما ستاسو اول سر باندې دا نوم واورېدو. خو که نه، دا خو چې ته اوس سبا ته ما سره مېلاو شه، سبا ته 4 بجې راوځه او زه به ټیکسي در ولم. تاسو به ټیکسي کې راځئ؟ خپله ټوډي به راولم، مړې رور مې بوتلې ده. خن داسې وایي که نه تاسو ما زه به ته ټېلېفون وکړم، هغه به راولي او سپینه ټوډي ده او هغې کې به درځم، بیا به ځو کباب ته، تارو ته به ځو، هلته به یو کمره والو. ان تارو کباب خو زما ډېر زیات خوښ دی. کمره به والو، کباب به دړې را والو. په دړې کباب پسې کوئ؟ تاسو خوړی شي دړې کباب؟ مړې چې سترګې مو مړې شي. مړې؟ ښه، سترګو دپاره. هاو چې بس ورته ګورو، بس بس ګورې به ته وخورې نه که نه، دوه سېره به ترې وخورو، نور به چاله ورکړو چې ځه مزې کوئ. زه دغه پیو کوي که نه، مستې پیو کوي. هاو جشن به مناوو. بیا به چې دی نو کوارټر ته لاړ شو، هلته به مېلاو شو، پپې مپې به والو او بس خوند به وکړي. تاسو اور ټیم بس پپې اخلي، بل څه کار هم شته که نه؟ ذکر ما ته ډېر سکس روچت شوي دي که نه. اسینګه سکس داسې وي که نه چې بس دا شی مې ودرېږي لکه د بلټرۍ په شان. او زه هم چې اوس په خرې ورو منډم او که په دې غرې ورو منډم. ښه، دومره زیات دی؟ او که نه، لکه تور اپشینی هغه شی شی دی. او تور اپشینی هغه شی شی دی. را سره نادیا، نادیا ته به بیا دن کې تارې ویني، ورځې به ستوري وي. تا دومره غټ مړ خر ته ګوره. بس خار یې مړه سم دی، اوس هم لاس کې نیولې دي. او تا څه کوې په دې ټیمه؟ کابو کېږي نه، اوس څه به سره وکړم؟ پړي به ته واچو. پړي نه که نه، په پړو دا لکه د لاس هغه سیم نه دی راغلی نو خار هغه چې په هېڅ نه ایسارېږي. ما هغه کار دا اوس په هېڅ هم نه ایسارېږي. دا په یو کس کې ورکوو؟ وده وا چې ورکه چې قسم دی چې خوند یې در نه کړو. نو بس ما ویله بیا 40 ډزن ویله بیا اسې نه اکه بکه مې پاتې کړي. نه مړې سم نشته، مړې دا ټول خلک چې به منډي را منډي پیسې رپتې خو یې نه منډي. نه نه لکه اسې نه، ستاسو ډېر زیات غټي که نه، اسې نه یو خو په مې یو ګوټکې پرته وي، بله مې بله ګوټکې پرته او د پاسېدو نه یم. څه شلوم خو دی نه، خو لږ لږ بیا در منډم داسې. وا د ظالم بچی دا دومره غټ مړې؟ دومره نه دی سړی، ته مه یارېږه مړې. بس ته داسې د کټ بازو ته ګوتې واړوه، دغه مره به وي. اوف الله، دا خو ډېر زیات غټ دی. مړه دا دونه به نه وي، دغې نه به لږ کمې، خو کېدای شي دغه مره وي. بس لکه څه به پسې زه فیته راوالم که نه.
نو پیتا پس مرالا مړې چې تراشه کا باپ وخرو پس بیا به خوند کی بیا به د پته ولګی چې سونه دی سونه نه دی نه نو لکه ځان خو په ما چیر زیات خراب کی خیر دی بیا په درستو در نه ختم که په مخ کې نه مړ نه پرسته خو دې څه دی کوي مړې سم نه کوي لګ لګ بیا در مانډم نه لګ لګ نه وځي فول را مانډي فول بیا در مانډم دا څه بده یو حکم چې یو اچھا نہ تو سر پوری رو رسے نہ مڑے تر نم پورے خدا رسوم کا زڑ پوری نہیں